میاشتې مخکې په کوټه کې تادمر په کارتال اته دې شپې زموږ سوایي قائدین په قاعده پر تادمر په کارتال کښېنو چې په دا بارانو په یخو کې نو زموږ سره دا وزیرالا بلوچستان په قاعده منټس جاري کړو په قاعده سکچیپ سکچې منټس جاري کړو او پر هغه سربېره باندې اوس فنانس سکیورټی دا زموږ سره د ټال موټرو څخه کار اخلي نن په ګرد د کوټا ډیویژن کې مظاهرې وې په هره جلا کې په کوټه کې مظاهره او په پشت کې په چلابتا کې بل په چمن کې و نو دغه د پاره زموږ اپلیډیشن دي درې سره څو کړي دي پنجاب سند سرحد پر یو بلوچستان پاتې دي چې هغه موږ ته دغه اپلیډیشن نه دی راکړي نو دغه ملاتړ کې موږ دغه نه دا وتلي پچیس تاریخ باندې د ګرد بلوچستان چران راځي په کوټه کې غټه مظاهره ده که چیرې پر دغه باندې هم عمل درآمد نه وکړي بیا به بېرته موږ هغه افشل د بېرته به تادمر کړتا ډېره مننه.